السلام علیکم مینوال، امید لارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزتمن او خپل ماشومان هیڅکله نیورون ته مه پرېږدئ، ځکه چې نن چې ګلستان ماشوم څنګه اوبو وړی دی او اوبو بې دردۍ سره قتل کړی دی چې تر اوسه پول د هغه مور او پلار ورپسې ګرځي، خو هغه ماشوم لاش ورته لا نه دی میلو شوی. عزتمن چې دا واقعي آخر په کوم ځای کې مخې ته راغلی، ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. زموږ دا ویډیو د سره تر آخره پورې ګورئ، تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وي، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب. خوا کې وساده ټلۍ نشان ووهئ چې ښه یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو، د مونډې سین نن یو ښایسته ګلالۍ ماشوم وړی دی، د دې د وجې نه چې د اختر مخه ده، د غزې ته هر سړی د سیل دپاره راغلی و. پلو ملګرو سره وو او تصویران یې ایستل. په تصویرانو په ایستلو کې دا د پل نه لاندې غورځېدلی دی او اوبو وړی دی. اوبو ته پرېوتو، دغه دوران کې د ده ملګري راپاڅېدل او د ده مور او د ګلستان مور او پلار ته یې ټلیفون وکړو چې پلار یې سمدستي د مونډۍ سیند ته ځان ورسولو. خو ده ته ورسېدو نو ده ته خپل زوی میلاو نه شولو. تر اوسه پول د دې خبر علم نشته چې ګلستان اوبو اخیر کوم خواته یوړو، خو د یې د ده قضې کې چته کې ډوب کړلو یا اوبو نه خواته اباسین سیند طرف ته یې یوړلو. عزتمنو، دا درېیمه ګینټه ده چې پلار ورپسې ګرځي، ده ته تر اوسه پورې د خپل د زوی لاش لا نه دی میلو شوی او په سرو سترګو باندې جاري. کا چې ما د خپل زوی دې مونډۍ سیند ته چکر ته نه وي راپرېښی. چې ګلستان کومو ملګرو سره راغلی نو پلار یې نه کا ماشومانو ته مغوصه دی او وینا ورته کوي، کنځل ورته کوي، وایي چې دا تاسو کو نه وي راوست، نن به ما دا غم په نه وي لیدل. عزتمنو، زموږ د دې ویډیو مقصد ده چې خپل ماشومان کله د اوبو یا د لمبا ځایونو ته مه پرېږدئ، یا داسې میلو ته مه پرېږدئ. که نه یې کېنودی مکه، تاسو به هم بیا دغه شان ته د ګلستان د پلار غوندې په سرو سترګو باندې جار. هر الله تعالی دې اوس ده ته د زړه صبر وکړي او الله تعالی دې د ده دغه لاش پیدا کړي. نوالو، زموږ د سارا نننۍ معلومات ته د دې سي پورې، د نوي معلومات دپاره د سارا زموږ د سوپر کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټلۍ نشان ووهئ چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.